مونږ لومړی ورځ ودلته چې دلته په دغه ګراوند کې مونږ پریکټس وکړل بته دغه ګراوند چې په دې باندې سبا له خیره سره مونږ پاکستان هیواد سره لوبه ده او ماشاءالله دغه لکانو چې سره کوم پریکټس دی وک د نن پریکټس نه داسې ظاهرېدله چې انشاءالله پوره پوره مده یو لوبغاړي ډېر یعنی داسې ورته ډېر سخت منتظر دي د سبانۍ لوبې لپاره او انشاءالله کوشش مو دغې چې ښه لوبه ترسره کړو او د ښې لوبو په صورت کې ظاهره خبره ده چې انشاءالله بریا به د افغانستان په نصیب که وګورو مونږ په کابل کې جلال آباد کې دا درې څلور میاشتې کېږي چې همدغه شاکپ لپاره مونږ ته کیمپونه په لار اچول شوي وو مونږ ته یې میچونه کېښودل او په دې کې مونږ سره کوچز ډېر زیات خواري محنت وکړه په هغه ټیکنیک کې په سکلس کې په هر بخش کې نو ډېر زیات ورته آماده وو بالکل د پاکستان سره میچ هغې وخت کې مونږ دپاره ډېر مهم وو ځکه کوارټر فاینل میچ او بل پاکستان ښه ټیم هم وو نو دا وارې به کوشش کوو انشاءالله چې ښه کرکټ وکړو د پاکستان خلاف ښه میچ وکړو زه سینیئر خپل پلیرانو سره مل پاتې شم.